ملګرو د پاکستان ویزی او هغه افغانان چې بارني افغانان چې کوم بار ملکونه کې اوسېږي تلې دي دې کې دوه قسم افغانان دي یو هغه افغانان دي چې کوم تلې دي دا غزه هغه ته قبولیت ملو شوی د هغه سره اوس هم افغانستان پاسپورټونه دي یو هغه خلک دي چې چاته قبولی ملو شوی دي دا هغه ټیم کې نه هغه ته دا غزه پاسپورټ ملو شوی دي لکه دا هغه ملکونه هغه خلک شهروند دي سبوده مخ کې دوه درې میاشتې مخ کې تقریبا پاکستان چې کوم دینو د دې وزارت خارجه یو داسې ایمیل او یو نوټیفیکیشن او چې هغه ما تاسو خپل ویډیو کې تاسو سره شیر کړم دی ډیر خلک یې ګوري مم چې افغانان چې کوم دي کاغذ سره افغاني پاسپورت دی او کدا بر ملک پاسپورت دی کدا کانتری اف اوریجن افغانستاني کتا افغاني خو تاسو سره به قبولیت کارت دا غلی خو تاسو سره به افغاني پاسپورت دی کته دا غ ملک شهروند ته کتا ته بریټیش پاسپورت ملو شوی دی یا فرنج ملو شوی دی یا جرمن پاسپورت ملو شوی دی دا غ ملکونو دا قانون چې ته کوم ملکي اصل کې د کوم ځای نه تعلق ساتل ته په پاسپورت کې کنټری اف اوریجن کې دا غ ملک نوم لیکي هغه خلکو ته هم دی ویزه نه ورکې لګیا دی او درې میاشتې تقریبا کېږي پروسس بند کړی دی سر په دې باندې کې چې په سویډن کې کوم سفارتخانه او د دې هلته کې چې کوم دی نه څه غلط ډاکومنټ خلکو جمع کړی دی د سویډن غلط ډاکومنټ چېرته په سویډن کې جوړیږي دی دا باندې جوړ کړی چې افغانان کوم دي هغې غلط ډاکومنټ جمع کړی دی او هغه بنیاد باندې د پاکستان ویزې اخیستې دی د دې مونږ تفتیش کوو او دا به ګورو ځکه مونږ دا ویزې په ټولو افغانانو باندې بندو چې افغانان دې نه راځي دا هغه اصل مقصد څه شی دی افغانان اوس هم راځي که څوک راتلل غواړي دلته ایمرجنسي شي د چا واده دی د چا مور پلار مړ شي یا نور څه مسلې هغه غریبانانو ته ډېر زیات تکلیف اغه لاړ شي هلته نه ایران ته ایران نه چې کوم دی افغانستان ته لاړ شي افغانستان نه چې راشي افغانستان کې هم دی چاته ویزې نه ورکړي که تاسو درخواستونه ریکارډ د دې چک کوي امبیسی نه که د دې چک کې که زر درخواستونه د ویزې خلکو ورکړي دي وشل ویزې هم چاله نه ورکړي تکالیف او مشکلات یې جوړ کړي دی صرف بیمارانو سره چې کوم دی یو سړی خو بیمار نه وي که نه د هر چا خو یو ضرورت نه چې بس هغه بیمار دی پاکستان ته به راځي هغې ته څه ټوکن سیستم جوړ کړی چې هغه هم هر چا نصیب کې نشته هر چاته نه میلاوېږي نه هغه غریب څه کوي یو خو به ایران ته ځي ایران نه به افغانستان نه ځي چې افغانستان نه پاکستان ته راځي نو څه به کوي دلته به په تورخم کې پیسې ورکوي او دې خو به اوړي دا خبره حقیقت دی ډېر خلک اورېدلي دي راغلي دي او مخکې چې کوم دی په پاکستاني روپیز کې اوس په افغانو کې د 15,000 افغانۍ 75,000 افغانۍ اخلي او خلک راځي دې خوا او بلکې چې کوم دی کوم داسې ویزه دی اغستې په یو نه یو طریقه ته ویزه دلته نوالې او قانوني راشي چېرته ایرپورټ ته راشي اسلام آباد ایرپورټ ته راشي لاهور ته راشي یا کراچۍ ته راشي یا بل ځای کې چې هر ځای کې پاکستان نه کوشي تا ته انټري دی نه درکوي یا دې واپس کوي نو ته به څه کوې ستا خو ټکټ خرابي یا نه جانه چې ریټرن کوم ته اغستې دي نو ته به څه کوې هغه ځای کې چې څومره ډیمانډ در نه کېږي هغه پیسې به ورکې او دې ملک ته به انټر کېږي نو د دې شیزونو یو حل دی ما سره تاسو نه پېش مشوره بلم تاسو سره شریکوم په دې ویډیو کې السلام علیکم سید کریم شاه خپل انویل سید کریم یوټیوب ډیجیټل چینل کې تاسو ته خوش آمدید ویم امید لرم چې تاسو ټول ښه روغی جوړی ملګرو چینل سبسکرایب کړئ بیل آیکن باندې کلک کړئ او کوم ملګری چې نوی راغلی دی او کوم چې پخوانه دی چینل کې دی بیل آیکن باندې کلک کړئ چې تاسو ویډیوګانې نوټیفیکیشن ملاویږي او ویډیو چې کوم موضوع باره کې قلم ګورئ مکمل یې وګورئ پوره وګورئ یو دوه منټه ګورئ فایدې نه رسی او دغه نه کوي ما ته هم فایده نه رسی او تاسو ته هم نه رسی ویډیو مکمل وګورئ پوره وګورئ نو ملګرو بل خبره دا ده اوس بدنصیبه دغه خبره چې افغانانو کې چې کوم دي کې اجتماعیت نشته انفرادی طور باندې هر یو کس لګیا دی په سوشل میډیا کې زه تاسو سره خپل موبایل سکرین شیر کوم چې دا پرون نه څومره خلک چې کوم دي ما سره رابطې کوي یو دې شیزونو باره کې کوي په دا اوس وګورئ په کوم ماجر کارډ چې پیسې راغلي وي دا اوس ماجر کارډ باندې پیسې راغلي دي رابطې کوي په فیسبوک کې زما پیج دی انویل سید کریم په نوم په فیسبوک کې پیج دی هغه هم فالو کوي هغې باندې هم زه ویډیوګانې جوړوم اپلوډ کوم اوس اوس مې شروع کړی دی په دې کې بلا خلک مانه دا سوال نه کوي چې موږ خو په دغه ملک کې پاتې شوي په پاکستان کې لکه ډېر څلوېښت کار هم تېر کړی دی اوس هم د دې چې کوم دین مور پلار رور خوریان یا ښځې د چا بچي هم دلته پاکستان کې پاتې کېږي او دا موبایل سکرین کې تاسو ګورئ هغه ټول خلک دي چې څوک ما سره رابطې کوي او مانه تپوسونه کوي د شیدونو باره کې د راتلو باره کې یا نور مسایل چې کوي او چاته چې وس رسی جواب ورکوم چې چاته نه رسی هغه ته چې ویډیو چې کوم زه پوسټ کوم دا غي کمنټ کې تاسو کوي نه کمنټ جوابونه زه ضرور در ورکول شم ځکه چې دومره ټیم خو نه یاري او کسته په ټلیفون یا واتس اپ یا دغه باندې جواب ورکي نه کمنټ سیکشن کې دای چې یو سوال تاسو کوي زه جواب ورکم بلم ته فایده غلطه شي نو بدنصیبه خبره دا ما چې د خلکو کې اجتماعیت نشته په فیسبوک باندې خور څوک لګیا دي هر چاته مشکلات مسایل شته خصوصا د هغه افغانانو ته چې تاسو په لندن کې اوسېږي یا په یورپ کې کوم ملک تاسو اوسېږي او تاسو باندې اوس ویزه بند او تاسو سره دغه ملک پاسپورت دی تاسو خپل حکومت ته دا هغه ملکونو حکومتونو تاسو شکایت ولې نه کوئ ځکه چې تاسو سره خو پوره قانوني رایټس دی په هغه ملک کې غونډ شئ سل کسان پنځوس کسان دوه سوه کسان درې سوه کسان چې کوم دی لاړ شئ یا هغه چې کوم دی خپل وزارت خارجې ته شکایت وکړئ چې دا زموږ پاسپورټونه تاسو راکړي په دې مونږ ته دې ملک ویزه نه راکوي زموږ هلته فامیل اوسېږي ولې ویزه نه راکوي ولې پاکستانیان دلته نه یورپ ته نه ځي
خپل خپلوان له ندي چکر له ندي بزنس له ندي ایجوکیشن له ندي دي چې دین افغانان ولې نشی راتلې د ملت دا څلوي خلونو نه چې د کم افغانان په دې ملک کې اوسېږي ته خوندغه حکومت اجازه ورکړې سپه زور خو نو اوسېږي که یو نسیار شي یا نور شي فن سپورت وغیرہ ورکړي دا خو په دې ملک د حکومت په اجازه د ملک کې اوسېږي غیر قانوني خو نو اوسېږي چې زما فامیل یو ملک کې اوسېږي ما ته هغه ملک ولې ویزه نه راکوي او چې په کوم ملک کې پیدا شوم یا لوی شوم ملته نظر ته راغلی ما څه مثلا قانوني ما سره نه پاسپورت ما سره ویلې دي هر څه کوم چې زما په کاغذونو کې څه مثلا نه زه درخواست جمع کوم ته زما درخواست ریجکت کوي مالا جواب نه راکوي او چې درخواست په یورپ نه سوګوا چې ډایرکټ ریجکت کوي فیس واخلې او د ویزې درخواست ریجکت کوي نو د دې طریقې کار هم دغه ده مې چې تاسو خپل ځان کې اجتماعیت پیدا کړئ ماشاءالله په انټرنیټ کې په فیسبوک کې ډېر زیات افغانان دي چې لګیا دي جنگ جګړې کوي په فالتو خبرې او بل سره بس مباحثې کوي لګیا دي خو د دې نه خلک چې تاسو ګروپونه جوړ کړئ هم داسې خپل یاران دوستان راغون کوي چې په کوم ښار کې اوسېږي په کوم ملک کې اوسېږي احتجاج وکړي او چې کوم خپل دغه ملکونو حکومتونه دي یو لارې دغه ده چې دغه کار وکړي او بل هغه افغانان چې کوم هلته کې قبول شوي دي هغې ته نه میلاوېږي هغې دپاره زما دا مشوره ده چې تاسو خام خاص تا خپل خپلوان دلته پاکستان کې اوسېږي یا په خپل یو سټیپ واخلي د دې اسانه لاره داسې ده چې دلته په های کورټ کې پېښور های کورټ کې یا په اسلام آباد های کورټ کې یا په لاهور کې چې کوم لې کې د چا خپل خپلوان یا یو کس مخ کې کوي چې هغه دلته یو وکیلو کې امیګریشن لایرو کې دلته چې کوم دینه وزارت خارجه چې کوم سکرتر دی یا سیکرټری خارجه دی او د پاکستان وزارت خارجه دغه فیصله چیلنج کی چې تاسو موږ ته ویزه ولې نه راکوي ویزه که تاسو بندي کړی دي سم مسله ده کستا سفارتي عمله چې کوم دي چانه پیسې اغستې دي په سویډن کې یا ویزه ورکړې دي یا غلط ډاکومنټ اکسپټ کړی دي قبول کړی دي خپل سفارتي عمله ونی څه دغه سزا افغانانو ته ولې ورکوي چې تاسو ویزه بند کړی دي دغه کار د پاره زما تاسو ته دغه مشوره ده که تاسو خپل سوق مخې کوي ګینی ګروپونه جوړ کړئ دی ویډیو لاندې لایک وکړئ کمنټ وکړئ 1500 کسان یا 1000 کسان چې دی ویډیو لاندې کمنټ وکړي یا لایک وکړي نو د دې لپاره ما مشوره داسې ده چې زه به یو ګروپ جوړ کړم پاغې کې بدای چې تاسو څومره هغه ځای کې تاسو لس لس چې دا هغه ځای کم دی لس لس یورو شل شل یورو 15 یورو چې تاسو په دې باندې ډونیشن وکړئ په هغه پیسو باندې دلته وکیل کې یو دا کار به تاسو له زه کوم دلته نه وکیل بنیسم او دلته په های کورټ کې چې کوم دی امیګریشن وکیل د دې پاکستان وزارت خارجه د دې فیصلې خلاف چې په افغانانو ویزې بندې کړې دي چې کوم په یورپ کې اوسېږي دلته راتلل غواړي یا نور ځایونو کې مشکلات دي د دې موږ یو کیس دایر کو د ستره محکمه کې دلته او هغه محکمه چې کوم دی نو خامخا به چې کوم دی د خلکو په حق کې به فیصله کوي ځکه چې دلته قانون نشته خو دلته د بنده بندګیري چالو ده هر یو سړی خپل مفادات دپاره که ته په غلا راځې په تورخم کې پیسې ورکوې که ته صحیح راځې په میدان وایي کې دی نه پرېږدي هلته پیسې ورکوې شخصي جیبونو ته ځي د افغانانو دې ملک ته تګ راتګ قانوني چې کوم راځي د هغه چې دې ملک ته د قوم ته څومره فایده ده هغه څوک هم نه ګوري ځکه چې هر یو سړی دلته راشي هغه دلته پیسې روډي خرچه کوي هغه دلته شاپنګونه کوي فامیل باندې خرچه کوي بلکې هغه پیسې چېرته ځي هغه هم دې ملک ته راځي د دې ملک خزانه ته د کاغې نه څوک ټیکس لري یا خریداري کې خامخار یو شی باندې دلته ټیکس کټ کیږي لګا د حکومت فایده ده د دې قوم فایده ده خو دې شیلونه ته څوک نه ګوري هر یو خپل ذاتی او خپل د خېټې نیو فیصلو کې دا غې نه انفرادي تور باندې د پاکستان چې کوم هایر اتورټی دی یا افیشل دی په بارډر باندې په ایرپورټونو باندې هغه ته ګټه ملو شي خو چې یو عام پاکستانی ته چې کوم د پاکستان د خزانه ډکې دونه فایده ملاويږي هغه فایده غته نه ملاويږي نو زما تاسو ته دوه مشورې دی خو دا دې چې په خپل هغه ملکونو کې چې چا سره پاسپورټونه دي خپل ګروپونه جوړ کړي احتجاج وکړي خپل دا غ ملک حکومتونو ته کتا ته یو ملک پاسپورت درکړی دی هغه ستار یو رنګ قانوني حق مني خپل وزارت خارجه تل ته ورشي پاکستان امبیسی ته ورشي پاکستان کنسولیټ ته ورشي کنه کوي احتجاج وکړي او که کوي زه خو پیل هم دا مشوره ورکوم چې خپل ملکونه چې د چا در سره پاسپورت خپل وزارت خارجه سره رابطه وکړي او هغه ته وایي چې مونږ ته دا مسله ده زمونږ هلته فامیل دي مونږ هلته تلل غواړو پاکستان ته فامیل سره ملاوېدل غواړو ویزې دی ولې نه ورکوي په یو قوم باندې یو ګروپ باندې سر په دې بیس باندې چې هغه افغان دی هغه باندې ته ویزه باندې یا امیګریشن باندې دا ریسیزم کې راځي او دا کله هم بار ملکی چې کوم دی یورپی قوانین چې کوم دی دا نه مني یورپی یونین دا شی نه مني دا هغه خلاف که تاسو احتجاج کوئ بار کوئ دغه طریقې کار دی که دلته کوئ د چندې سیستم زر کسان 1500 کسان په دې ویډیو باندې کمنټ وکړي لاندې یا ویډیو لایک کړي او د دې باندې یو سیستم جوړ کو بالکل شفاف سیستم به 15 یورو لس یورو چې ار یو کل ډونیشنو کې هلته نه پاغه باندې خه خشته وکیل کیږي د ستره محکمې د ستره محکمې کې به یو درخواست ورکو استاد دا مسله به عمره حل شي لکه ار یو افغان ته دغه ټیم نقصان دی هغه پاکستان ته تک راتګ غواړي یو خود ډیر د سفر په ایران به تابعږي په افغانستان او بلخې پیسې به خامخا درې څلور لګا روپے صرف تک راتګ باندې به ډیر شوتونه ورکي په بارډر باندې غوځکه چې قانوني ویزه دی بند کړي دا ویزه نه ورکي دا ویډیو د ټاپک باره کې امید لرم چې تاسو خوښ شوی چینل سبسکرایب کړئ بیل آیکن باندې کلیک کړئ ویډیو خوښ شوی لایک کړئ ویډیو خامخا چې څومره افغانانو سره تاسو شیر کول شي دی ویډیو لاندې یوټیوب کې یو شیر بٹن نه هغه په ذریعه په اجتماعي پیجونو کې فیسبوک پیج زما ان وسید کریم دی اغم فالو کړئ پاغه کې مزدا ویډیو اپلوډ کوم دا غې نه شیر کوئ غې نه کوئ دینه کوئ دینه کوئ ان شاء الله تاسو به دی شه ډیره فایده ملو شي چې کوم مسله تاسو ته دغه ټیم د ویزه باره کې تاسو ور سره مخامخ دغه مسله بس تاسو حل شي ډیره مننه د الله پامان.